په 2019 کې چې زکله ملاوی تلالم د خپل نوکرۍ په سلسله کې نو هلته زه د یو الګ د کسی نه خبر شوم ویلیام کام کوم با نوم یو چې د کسونګو ډیسټریکټ وو او هغه چې کوم دی د 2005 چې کوم غټ قحط راغلو په ملاوی کې د هغې د لاسه د سکول نه وتی وو هغه بیا چې کوم دی ډېرو مسلو سره مخ و او هغه به بیا خپل همت نه بایلو هغه به چې کوم دی د هغه سکول لایبرری ته په غلا وراوړېدو هغه کتابونه به لوستل او بیا یو ټایم دا راغو چې هغه د خپل کلي دپاره دا وینډمیل په تھرو اوبه ډاینامو بجلی ریډیو ریپیر دا ټایپ هوپ چې کوم دی هغه کلي راوړو او هغه کلي ډېرې مسلې هغه حل کړې دا کیسه مشهوره شوه میډیا کې راغلو بیا چې کوم دی هغه امریکې ته او داسې غټو سکالرشپ باندې لاړو هغه اوس ډېر لوی سړی دی او هغه چې کوم دی همت ونه بیلو خپل ریزیلینس او د خپل محنت په تھرو باندې چې کوم دی هغه خپل قسمت بدل کو یا ښه کو دا دغه چې کوم دی دا سټوري په یو انګلیش مووی کې د بوائے هو هارنس د ون کې هم شته په نیټفلکس اویلیبل ده که تاسو کتا یا کتلی وی آلریډي تاسو ته به اندازه وشي دا چې کله دغه علاقو ته به زه لاړم او واپس به راغلم نو زه به ډېر زیات ما ته به داسې لګېدلی چې یاره زما د سوالونو او جوابونو چې کوم دی غرور ما ته ملاویږي چې کله نه زه ملاوي ته راغلی یم او ډېر رازونه چې کوم دي د دې سیزونو هغه ډاټس کنیکټ کېږي لګیا دي نو بیا چې کوم دا دونه فلسفرانو کتابونه یا د رایټرانو کتابونه یا چې کوم په انګلینډ کې یا نور ملکونو کې زه د خلکو پسې ګرځېدلی وم هغې نه پس او چې کوم د دې ویلیام کمکوم به دا کیسه وه دا شوه یا چې کوم دی زما خپل نیکه هغې زما په تربیت کې ډېر زیات لاس دی مور او پلار سره سره هغې زما ډېر رهنمایي کړې ده نو هغې به وویل چې یار قسمت کته کړی خر دی مطلب یې دا و چې د قسمت سره د څنګه معامله کې هغه شانته به د جواب وي تا ته او دا به وي چې څه کرې هغه بری وي دا پښتو متل هم دی نو دا ټایپ خبرې چې کوم دي یا ماته به دا وي چې تا سره څه کېږي دا ستا لاس کې نه ده خو ستا هغې ته رسپانس څنګه کې دا ټوټلي ستا لاس کې ده او دغلته چې کوم دی ټول د قسمت لوبه ده چې زمونږ ته قسمت وایو نو زما دې کتاب ټاپک دا نه دی چې زه دا ثابتوم یا سم مذهبي ډسکشن دی چې قسمت اول نه لیکلی شوی دی او کرستو لیکلی شوی خو ما هغه ځایونه را معلوم کړل په دې خپل ایکسپلوریشن کې چې داسې ځایونه شته دی چې که هغه مونږ ټیک کړو نو مونږ هم د خوشبختو چې کوم دمونږ خوشبخته وایو هغې ګروپ کې مونږ شاملې دی شو مونږ چې کوم دی خپل ژوند کې ډېر آسانیانې او آسایشونه چې کوم دی راویستی شو لکه قرآن یو آیت دی سورۃ نجم چې لیس للانسان الا ما سعی انسان دپاره هر هغه څه دي کوم دپاره چې دی کوشش کوي نو دې آیات کې دا کوشش چې کوم دی کې پریپریشن دی په دې کې یو ریسپانسبلټي اغستل دي د خپل ایفرټس کول دي نو دا آیات چې کوم دی کې کار سه پری ډیسټاین ورس اول نه لیکلی شو نو دا خو بیا داسې نشي کېدی نو زمونږ په دې قسمت کې څومره لاس دی یا مونږ په دې ډیسټنی کې څومره چې کوم دی دغه کولی شو هغې کې سیزن ټیک دا کانسټنټ دی یا چې کوم دی هغه انچینجبل دی هغه مونږ سره چې کوم دی لکه زمونږ پیدایش څنګه شوی دی مونږ جنډر څه دی زمونږ چې کوم دی مور پلار څوک دی کومه علاقه ده کوم وخت کې پیدا شو خو نور ډېر داسې ځایونه دي چې هغې کې مونږ خپل د دې قسمت سره چې کوم دی مونږ خپل معاملې ټیک کولی شو محنت سره چې کوم دی مونږ داسې ځونه مخکې بوتلی شو نو دا ټولې خبرې چې رایوزې شي نو ماته یاد شي 2019 کې په ملاوی کې پریزیډنشل الیکشن وو او په هغې کې ډېر زیات تر سټاپ په چوټیو زما د لیک ملاوی باندې ډېر ښایسته کور وو آی کې بزه ناست وم همدا چاټونو باندې مې دا دغه ډراکول چېر دی انسان د دې قسمت چې ورته مونږ وایي د دې څومره آؤټ کمز کېدی شي او هغه آؤټ کمز چې کوم دي هغه سلور آؤټ کمز بیا ماته وتل دا ما امپاورمنټ میټرکس جوړ کړو دا ټولې خبرې دا ټول دولس دیالس کالو دا سفر دا کامیابیانې ناکامیانې د غټو خلکو سره دا ملاوېدل د عالمانو سره د رایټرانو سره ټیک جوائنټ سره د خپل ملګرو نه انسپیریشن اخیستل زموږ د خپل سرکل کې خدای والا ملګري داسې دي چې هغه ډېر زیات تکړه او د هغې خپل پوینټ آف ویو چې کوم دی هغې خپل ژوندونه بدل کړي نو دا هر څه چې کوم دی ما په دې کتاب کې رانغاړلې دي دا کتاب به تاسو ته پتی زموږ په سوشل میډیا هم کتلي دا امازون چې کوم دی هغه پبلش کو او ای بک یعنی کینڈل ورژن پیپر بیک ہارڈ کور دا اویلیبل دی او ډیر زر بچی کم دی دا پاکستان په لیڈنگ بک سٹور کې هم چې کوم دی دا اویلیبل وی نو کدا تاسو وک ته خپل امازون لنک باندې لاړې او تاسو ډاونلوډ کو اوم کته هډه راخدا کني وینو زما دا خیال لږه په دې نه چې کوم دی ټایم ټو ټایم ویډیوز وکم او تاسو سره چې کوم دی